د ولسمشر اشرف غني غیرت ټوله دنیا او نړۍ حیرانه کړه. دا چې ولسمشر غني نن د لوړې په مراسمو کې څنګه میړانه او کارنامه کړې ده، په همدغه ویډیو کې راسره کتلی شئ. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. ولسمشر محمد اشرف غني د خپلې لوړې مراسمو پر مهال تاریخي وینا کوله چې ناببره له ارګ څخه د باندې څو توغندي ولګېدل. د غونډې ګډونوال وارخطا شول، خو ولسمشر له خپل ځای څخه هم ونه خوځېد او نه یوازې د ډار احساس یې ونه کړ، بلکې په لوړ غږ یې ټولو ګډونوالو باندې ناره وکړه: مه ډارېږئ، افغانان له لویو غمیزو او چاودنو نه دي ډار شوي، نو له دې وړو چاودنو ولې ویرېږو؟ کله چې ډزو زور واخیست، امنیتي کسانو د ولسمشر څنګ ته رامنډه کړله. لومړی مرستیال امرالله صالح د ولسمشر خواته ودرېد او غږ یې وکړ: تشویش نکنید، ما هستیم. دې جملې یو جذباتي معنوره جوړه کړه. ولسمشر ګډونوالو ته له ډاډګیرنې او د ویرې له صحنې ماتولو وروسته بیا هم پر وسلوالو مخالفینو غږ وکړ چې سولې زموږ او ستاسو لپاره یوازینۍ د نیکمرغۍ لاره ده. نوموړي زیاته کړه چې ما په دې کې څوک مه ډاروئ. د خپلې کورتۍ تڼۍ یې خلاصې کړې او په لوړ اواز یې وویل: ما په دې کیسو مه ډاروئ، موږ تر دې ترخې تجربې لرو. د غونډې ډیری ګډونوالو د ولسمشر په دغه جذباتي او حماسوي وینا باندې وجړل او د ده خبرو اترو تر اخره یې لاسونه ورته وپړکول. ویل کېږي چې دغه دوه راکټونه د څلورمې حوزې له سرندوی بلاکونو څخه پیل شوي وو، چې یو یې په حوزري چمن او دویم یې هغه د رابعه بلخي روغتون ته نږدې لګېدلی دی، چې له تلفاتو یې لا هم حال نشته. ولسمشر غني په پوره ډاډ خپله وینا وکړه او د غني خان په دغه بیت یې خپلې خبرې راونغاړلې: یا به دې زه سیال کړم وطنه د جهان، یا به ستا په پښو کې تورې خاورې کړم ځان. ګرانو لیدونکو، په دې هیله چې دغه ویډیو به مو راسره تر پایه پورې کتلې وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو ویډیو راسره لایک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ.